بسم الله الرحمن الرحيم ويلكم تو ويستم هاب السلام عليكم څنګه پښتون ورونو خې جوړې نن به ان شاء الله تاسو ته یو غټه خوشخبری تر کوم د پاکستان پولیس په حواله کې کوم چې وزیر اعلی خیبر پختونخوا علي امین ګنجاپور بولته وکړی و د روژې نه مخکې نو هغه په حواله به تاسو ته یو بیگ نیوز در کوم چې هغه عید په ورځ خوشخبری اعلان وکړو علي امین ګنډاپور صاحب او هغه کم جابس چې وو هغه بیا بحال کړو نو دې حوالے سره زه به تاسو ته د رول نمبر سلیپ چې څنګه ډاونلوډ کیږي هغه طریقه هم ښیم او دې سره زه تاسو ته دوه اهم خبرې کوم چې هغه به انشاءالله تاسو ته فزیکل ټیسټ کې ډېرې په کار راځي اول خو دا خبره دا ده چې تاسو به کم رول نمبر سلیپ چې کله ډاونلوډ کې دی باندې تاسو ته مختلف ټایمز لیکلي وي چې تاسو به 8 بجې سه چا ته به 10 بجې لیکلي وي چا ته به 2 بجې لیکلي وي نو تاسو به یو مهرباني داسې وکړئ چې تاسو چې څومره وختي تلی شئ مطلب چې 10 بجې تاسو ته درکړي وي که 12 بجې درکړي وي نو تاسو 8 بجې نه مخکې مخکې ځان راوځي ته ورسوئ ویلې چې هلته به بیا رشم ډېر زیات وي دا خبره زه تاسو ته ځکه کوم ځکه چې هغه ټایم به تاسو فریش وئ مطلب تاسو به منډم خا ویلی شئ او تاسو به دماغي سکون برابر وي دې سره دویم اهم ټیپس چې کوم زه تاسو ته درکوم دا چې کوم فزیکل ټیسټ دی یعنی منډه او جسمانی کوم قد وغیرہ هغه چې کوي هغه به په 18 اپریل چې کوي یعنی تقریبا 6-7 دن دي تاسو را نو تاسو به یو مهرباني دا کوئ چې تاسو به هر سبئ تقریبا پہلا رزی وہ 8 منٹ 10-9 منٹ 10 منٹ 10 رو یو منٹ میں سرا زیات وای دا خبر اس تاسو ته ویل کوم دا زکه چې تاسو به د سره سٹیمنا برابر شي اگر که تاسو کلی سره یا کور سره پارک وغیرہ نه وی یا د سه بل سم منډ زین نه وی گراوند وغیرہ ولی زموږ اکثر پختانو روندو دا مسله کی کنه خو تاسو به دا خبره نه کوي یا به تاسو دا وی چې را مو پره بخارک مخاندی یا سه خو تاسو به ککور کې وي چې چېرته درته موقع ملوېږي نو دا تاسو رننګ کوئ او سهار ناشتې نه پیلا ځکه چې تاسو دا سټیمنا چې کومه دی برابره شي نو انشاءالله تاسو به چې کله منډه وي دا به تاسو 7 منټ کې یو میل منډه وي یعنی 1600 میټر منډه به تاسو صرف 7 منټ کې وي نو چې تاسو دا پریکټس ورسره برابر وي نو انشاءالله زه تاسو ته ګارنټي درکوم چې تاسو به انشاءالله دا فزیکلی منډه کومه پاسکې نو اوس راځي پښتنو وروڼو چې سکرین طرف ته لاړ شو داسې د طریقه وښایم چې څنګه به تاسو هغه رول نمبر سلیپ ډاونلوډ کوئ نو سو سکرین طرف ته او ویډیو کې را سره اوسئ نو دا مورالو سکرین ته اوس په زو ګوګل ته ګوګل کې به تاسو سرچ کړئ ایټا ای ٹی ای اے ایٹا ایٹا مو چې سرچ کا نو دلته به مو سره د ایٹا ویب سایټ راشي ایٹا ویب سائٹ باندې با کلک کئی دا مسرا ایٹا ویب سائٹ رالو ملگرو نو اس پا مو رول نمبر سلیپ پلا زیتا لاد شو آن دزی کی متعی چه ڈاؤنلوڈ رول نمبر سلیپ دے باندې با کلک کئی اچھا دے باندې با کلک کئی نو تاسو سرا با دزی لاندے زیتا راشی ڈاؤنلوڈ بٹن ڈاؤنلوڈ چرا شی نو دلته به تاسو درته وایي چې تاسو بی پی ایس 7 یعنی 7 سکیل دی او خیبر پختونخوا پولیس 2024 نو دلته به تاسو سو کوي خپل د شناختی کارت نمبر به چې کم دی هغه به واچوي او دلته به سبمیټ باندې واچوي نو سبمیټ کې به چې کله تاسو ته یو فارم راشي نو هغه باندې به تاسو کلک کے او ڈاؤنلوڈ بھائی کئی ٹھیک شو او بیا به چکلا تاسو فزیکل ٹریننگ ته زین نو التا بدا ځان سرا درو نمبر ضرور وړئی چونکه ما اپلای نه دا کړی نو د دواجه ما والا نمبر بو نرسی ک ویډیو مخه خشه ویډیو لایک کئ او چینل در سره سبسکرایب کئ ډیر مننه د الله پامان.